شونډو صفاتو کم کده پوزي ستا د شونډو صفاتو کم کده پوزي چې د پلار کره ته ځې نو ما به بوزي د دیواله چې د ویشتم په سپیاکه نه دې ته کې ما به بې خدای دې تباکه ګوره خیر دا یوه دې د نانجانې مینې مخ شو کته نری نه زه بله لته راکم نو په کور کې مه کوه جنګونه لیلا او په کور کې مه کوه جنګونه لیلا او دا خواخې سخر به درله مات کې خپې لاسونه لیلا پکور کی مکو جنگنا لیلا او پکور کی مکو جنگنا لیلا پلارت دیوایا چیل کنٹرول شا دنگ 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 پلارت دیوایا چیل کنٹرول شا او گینی زما پا پلار با او بیلی غا خوناشنا پکور کی مکو جنگنا لیلا پکور کی مکو جنگنا لیلا او مور دی گویانا او ککرئی دا مور دی گویانا او ککرئی دا او لکه کترئی چی چا پا گٹ وشتلی وینا لیلا پکور کی مکو جنگنا لیلا پکور کی مکو جنگنا داستا سو پڑی اوڈائی کی کڑی چا دستونا تاسو پټ یو ډی کې کړيچا دستونه او مخې ته تلوټي او شاته کاغذونه او مخې ته تلوټي او شاته کاغذونه چشمه جوړوي او په چشمه آلي ک پریمونه جوړوي او ک پریمونه آلي نو راشه نن درته ستاسو د دکان سره غوړې علي عینک محل علي عینک محل لکه مطلب ته دې د چشمو محل دې هم نن راشه درې په نه پته یاد ساتم پر سکرین باندې تاسو خې زبردست نه تاسو کې مته تاسو خې